خلق مزید جنگ نه دی تیو میز دی د تداوی ای چې دا ډیر دی چې څه وکړل دا د وکړل په دان آباد ته د دغه خلق سوچ داسې مه جوړوه چې دا سوچ یې وپاس کوتر ګوټ شي دا سوچ که تو ته چیرې وپاس ګوټ شه دا سوچ یو ډیر خطرناک سوچ وي وینې چې پښتین په پښتو کښې متل دی چې سم سړی کو پرېږده ورته وایي چې هلته کونه پرې مه ورڼه وه اسام سړی کښې پرېښی دی اسام سړي کښې متل نه دی کړی ته چې کوم په سام خلق پسې چک شوی یې د سام خلق پسې روان شوی یې په کور کښې نه پرېږدې په وطن کښې نه پرېږدې په علاقه کښې نه پرېږدې آخر کار کوم وجوهات دي که د تو پالیسي دو موه د چرسدې په جلسه کښې دا ورته ویلي وي چې څه پره اسلام آباد کښې پینډې کښې جی ایچ کیو کښې او لاهور پنجاب کښې هغه دماغ چې تو د وسه پورې دا سلسله چلوي دغه چکر چلوي نن که تو څوک سې لټریچر چې کوم پمپلیټ ورځي کوم کتابي نه ورځي کوم نورې داسې سامان در ځي د استعمالولې دا ټول د پنجاب نه ورځي که څومره تو فنډ وینې فنډ ټول ته دي د پنجاب نه درېږي دا خلک چې څومره ورځي هم دا ټول ته دي د پنجاب نه ورځي میز دا ورته وي چې څه پر هغه دماغ چې ورته بنیادي طور باندې تر وسه پورې محفوظ دي تر وسه پورې دا ګیم یا په افغانستان کښې کېلوي یا یې په فاټه کښې کېلوي یا یې په پښتنو کښې کېلوي یا یې په بلوچ کښې کېلوي یا یې په کشمیر کښې کېلوي چې څه پر هغه ذهن ته هغه ذهن نه شي وچېړېل هغه ذهن ته ګوته نه شي وړه تر هغه وخته پورې میش په ارام باندې نه شي پته کېدلی ملګري زه دا وایم چې توسل کنن چې موږ دلته خبرې وشوې د بانی په حواله سره بانی یو تاریخي مقام دی د بانی ایل کښې چې څومره ایریا بو همیشه د پوره بانی د خپل مزحمت په حواله سره ورسره شمالي جنوبي ټنګ د اسمیل خان ایفاس دا کلک دغه ژوب چې څومره سیمې دي ورسره پوست پوست او غزني په ندم را لور شه دغه خلک د خپل مزحمت په وجه باندې په نوم باندې پیدا شوی دی نن که په دا سیمه باندې څومره تکلیف ورځي ا دی په دا پوهېږي چې څه پره دغه خلک دغه خلک میز کنټرول کړی وي دغه خلک م په خپل وسیله کښې ختلی وي تر هغې پورې هغې پورې څوک نه شي رسېدلی خو دا میز ورته وایي دا دی د تا په ملګونه باندې وایي چې خالي د واس کمی دی بېوسیدو بېوسیدو پهوله چې هر چیرې که درک ولګېده هر چیرې کپشا درته مقامه شوله کسان که کدای هغه د کمزه په جمله کښې اډه کړی دی هغه که د پوځ په جمله کښې اډه کړی دی میزو خامخا د هغې نه پوښتنه کي او پوښتنه په داسې انداز دنې کي هم چې دا نیس خبرې ورته وېرېږي وینې چې تو فوج پتلون دغ شي ته وخستلې چې دې مو سره ظلم کا تو غیټې دغ شي ته لګولې دي چې ته مو ته حل کړنه نه پوسنده په لاهور کښې په وزیرستان کښې کوم جهاد دی کوم ځنه نه وتلې دو بې پردې وتلې دو کوم ځنه نه بغیر د سړي نه وتلې دو او د تو په اسلام آباد او په لاهور کښې څه څه نه کېږي پښتو کښې جهاد نه کېږي او پښتو کښې جهاد نه کېږي په دا غرینه کښې جهاد دی په دا غرینه کښې ته په خزونه پسې غلی یې د دغه پښتني په غیرات پسې غلی یې دا د ولیدل چې ظلم دې پرې وکړه امتحاد دې پرې وکړه جبر دې پرې وکړه خو تسلیم نه شوه چې ته ولې ولیدل په میدانه باندې او ملګري دا وایو دا وسوتې چې وقتن فوقتن د هر کمر وکیا نورې داسې واقعات دي چې دی دې په جواته وکړل داسې واقعات وی مخته که په جواته یې کړه خو چا نه شول وشلی د خل کمر هغه شهیدون چا دېغ دی په جواته باندې شهیدون کړل میز دا په دغه پلیټفارم باندې راته وایي چې په ولا قسم په خدای چې هغې شهیدونې په بدن کښې دی بیا ولې نه پرېږدي چې اسمون ته لاړ شي نو میز باندې نو وخت هم دی چېرې درې میهه لکه موسین چې خبره درته وکړه
Demis ta buta flyer tai që dai si kanë dhe prishmi janë shumë fri ku kovolta demis ki alsta era damsta. Larabar! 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 Mish dare tani ai që ka ka khura bu kadaga khura du. Daga du sare khura po masibat që di. Dhe daga e kjo da se vita i me daj kute që pa dëmina në du la gëderje. Da se e kjo kune e me daj la gëderje që daj po vine për në në doj. E kjo da se dhe uri e me daj që daj po gore për në në daj sërva i shawaj. Dhe da ja vësha për dja ham në arham në përti. Në një vëtiristan bja dhe panjab dhe të nëzimin atë akrën. Në një bja vëtiristan dhe dhe ka e mandoz di ku veshto u zhiri e vër prëshmër bja Afganistan që më dakhelat ki. Mishdare të njaj Mishdare të njaj që har qitë ke në gjajnës më dakhelat ki. Har qitë ke dhe gunah halke marit ki. Aga pëkim në më pënimi Mishdja ke që atë në verkevi pa Afganistan që që në pëtëmnimi pëmish të në asarat ki. Që pëmish që pëtëmnimi pa Afganistan të në asarat ki. Daga gua vrene di da dua korina di, da vrena o korina nëshi sara qëta ka walaj, da nëshi sara preka walaj, da nëshi sara taksima walaj, da nëshi sara maravara walaj, da nëshi sara qëta walaj, da nëshi qëta walaj sara. Në zë, dhe tu se kurde, ju zën bja shukërja, ku amesha dhe pura da po shashke, që ba qirë sa kishë vë të darijë ju, marë më në dërë më rëshuëni, dërë më rëshuëni, میشه هر کلا هر کلا چی دی بانی کل پو خورا بانی کدام شیز دی میش توس یو دیر غراتی یو دیر پی اوڑای مرگرائی هنی فشتین سل دستی دی میش تو زهن تار سی ویتا کبائی میش پو هار پو رب بیسو سوی پو هار جائی بیسو سوی او دی چاپتا دی پو جلسا شمی دا خبرا بتا کریا وا چه سی پرا دی پی تیم یو بر کریا موجود بھی یو ملائی خود دا خودا پکیم سوچ چھ تو نیو ملائی دا پکیم مقصد چھ تو نیو ملائی دا چھ سی پھرا دی پی ٹی ایم یو مل گرائیا موجود بھی ایتو گرون ایتو لوس پی دیادی پشن گرون دا بروگارا سی دا چھو دون پی انسالا دا غاشا ایسا تاویل اکسارو جیسا موجود پشن گرون دیو درمو دا ده حنیف پشتین ته حواله سره چې کومه خبره موسین دی وکړه یو دغه ملګری سوچ تای حنیف پشتین د میش ور شوی دی وای او میش دغه په زړی راځي موجود دی او په هغه جبر سره موجود دی چې کینه دی دی ور سره کو نو ان شاء الله تعالی د حنیف په حواله سره وو میش دې ته دا اول د ورو ناصر په حواله سره سول کی چې تاسو سه مهرباني وکړه درځو تای ما کې زکا چې کوتا تاسو وروشتي د ځینو فایلین نه تاسو کړي او به ګناه گرفتار کول کچیر نو وشو لا ملګری یو ور تک شي نیو سوچو پکې دا غاسو نه پریږدي ټیک شو ګره او دا څه سوچو ورته پکې چې بیا دتا پاتې وي مهرباني دا مشر علي وزیر محسن داور وی خبره وکړه لشکي چې کله سو نه او یو خاص کی د میشکی ملګری دی ते पानी मल गया किसी फिल्म का वाला सर हम शौक थी दुआ नहीं मिली कि मेरी दुआ नहीं मिली ना पहले तो देख रही थी मगर तक शुक्र कुछ तो बनाए नहीं मिल पाए मंगल या लक्ष्मी मगर उसकी याद नहीं